زه محمد اظهر افغان سکالی دی بند امیر لوبډله لوبډل مشریم سکالی الحمدلله کم ټیم چې جوړ شو دی بند امیر ډیر بیلانس ټیم ده چې بده کې زیاتره ځوانان لوبغاړي هم دي سینیر لوبغاړي هم دي نو ځوانان لوبغاړي کولای شي چې سینیر نه بده شپږیزه کې ډیر څه زده کړو کی او د افغانستان آینده شي شپږیزه کرکټ لیگ د افغانستان د کرکټ لپاره د افغانستان د آینده لپاره ډیر مهمه ده ځکه دی کې د افغانستان ټول سینیر لوبغاړي لوبه کوي په دې شپږیزه سیالیو کې نو دی کې ځوانان کولای شي چې هغه سینیر لوبغاړو نه زده کړو کی چې ډریسنګ روم ماحول سره کمی باید په یو وخت کې چې میچ پرشر دی هغه پرشر د سره کم وباسي نو ډیر زده کړه تنه کولای شي نو د افغانستان د آینده لپاره شپږیزه ډیر زیاته مهمه ده او باید هر کال ترسره شي ځکه اکثر که تاسو وګورئ شپږیزې نه ډیر زیات لوبغاړي ملي ټیم ته نولس کلنو ته ایمرجن ته اے ټیم ته لارې پیدا کړي دي نو همدا دوی پرمختګ لاره هم ده دوی د کوشش وکړي چې شپږیزه کې ځان شو کړي او د سینیر لوبغاړو نه ډیر څه زده کړه وکړي اوره شپږیزه کې ټول داخلي لوبغاړي زیاتره ټول دې کې ینګسټر هم دي او ټول هغه سینیر ایکسپیرینس پلیران هم دي ټول ښه ټیمونه دي ټیمونو ته وګورم ټول بیلنس ټیمونه دي که تاسو وګورئ د بوس ډېر ښه ټیم ده د مسانکم ښه ټیم ده داسې ته نشي ویلی چې مطلب یو مشخص ته یو ټیم یاد چې دا ټول ښه ټیم ده ځکه ټول ټیمونه ډېر بیلنس دي او زه به دا وایم بالخصوص په کابل کې او په شپږیزه کرکټ کې هغه لوبډلې همیشه ګټي چې کم ټیم شپږیزه ډېر سیریز واخلي او هغه لوبغاړي ډېر فوکس سره د شپږیزه کرکټ وکړي نو هغه دپاره ګټل به زویم مشکل نه وي اسانه به وي ځکه چې اکثره دا ځوانان لوبغاړي چې کله هم یو دوه میچونو کې پرفارمنس وکړي نو هغه دریم څلورم میچ کې ریلیکس وي نو کم ټیم هم چې دلته په کابل کې په دې شپږیزه لیګ کې بالخصوص ریلیکس کیږي نو هغه مخکې نشي تلی نو زه فکر دا کوم چې کم ټیم هم لومړی میچ او اخرنی میچ په یو لیول فوکس سره کوي نو هغه د شپږیزه هم ګټي زما یو عادت د وخت سره په کرکټ کې چې کله هم زه لوبه کوم که هغه پریکټیس سیالۍ یا انټرنیشنلي کم میچ زه ډېر زیات سیریز کوم او ډېر فوکس سره کوم ځکه چې باید کرکټر هر رقم مسابقې هر رقم چې باید ډېر جدي ونیسي هغه میچ نو که تاسو وګورئ په ډومیسټک کپتانی کول یا انټرنیشنل کپتانی کول فرق لږ فرق دا کوي چې په ډومیسټک اکثر تاسو ځوانان لوبغاړي دومره ایکسپیرینس دومره میچور نه وي په انټرنیشنل کې ته چې کوم پلیران سلیکټ نو هغه هر لوبغاړي خپل ځای معلومي فرق کی لږ ډېر فرق کی خو په انټرنیشنل کې دا فرق پرشر ډېر زیات دی چې هغه انټرنیشنل میچونه د نړۍ په سطح میچونه وي نو ځکه هلته پرشر هم وي او په داخلي کې داسې چې فرانچایز میچونه وي ریجن میچونه وي نو هلته بیا لږ فرق کوي نو خیر په هر صورت کپتانی په هر ځای کې باید په یو مورال باندې باید کپتانی کې کانفیډنس کې باید وکړي که هغه هر ځای کې میچ وي لیډرشپ باید شو کې په هر ځای کې باید لیډر اوسې جالبه خاطره په 2019 کال کې کوم فائنل ودي شپږیزې نو زه په نان سټرایک باندې ولاړم او شهزاد محمدي په سټرایک ولاړو رحمت شاه بولینګ کوو د نه مخکې د شهزاد محمدي او د رحمت شاه خپلو کې لږ سره خبرې وسوې او بل سره خوله ووله نو هغه نه بعد ما ویل کو شهزاد اور کې خورا مچا باندې چغې پیسې وي او هغه شهزاد راغی رحمت شاه ته 15 چکې ورکړي نو ما د هغه د میچ نه ډېر خوند واخیسته ځکه همیش ماته دا مزه راکړه چې یو میچ دوران کې یو چیلنج سي هغه یو پلیر یو چیلنج اکسپټ کړي او هغه په خپل چیلنج کامیاب شي نو هغه ورځ شهزاد ډېر ښه ورځ هم وه نو هغه ورځ ماته ډېر مزه راکړې وه